حیات محمد خان شیرپاو شهید د قوم د پاره وینت وکړی وا د وطن د پاره وینت وکړی دا د پښتنو د پاره وینت وکړی دا د غریبانو د پاره وینت وکړی دا د مزدورکارو د پاره وینت وکړی دا د مهنت کشو د پاره وینت وکړی دا او زه سلام پېښ کوم د سوات هغه خلکو ته چې چا د خپل قوم د پاره دا خپل وینت وکړی دا په زرګونو تعداد کې زمونږ رونو د دې سوات خلکو په دې تیر په درې کاله کې چې د دوی کومه وینه توی شوه او کم قرباني دوی ورکړه زه هغوی ته سلام پېښ کومه دا د حیات محمد خان شیرپاو نظریه وه چې مونږ د خپل قوم دپاره د خپل وطن دپاره او د خپل خورې دپاره وطن دپاره به مونږ هر قسم قرباني ورکومه زه په دې هم تاسو ته سلام پېښ کومه زه ورسره ورسره د حیات محمد خان شیرپاو سیاست د غریب طبقه سیاستو د حیات محمد خان شیرپاو سیاست د هغه طبقه سیاستو چې د چا आवाज نو د حیات محمد خان شیرپاو شهید سیاست هغه سیاستو چې هغه قوتونو خلاف سیاستو چې چا په دې ملک کې یو داسې ظلم کو او داسې تسلط کو چې یو غریب آزاد نو یو غریب خپل आवाज نشو چتوله ام دې سواد خلکو لا کنن आवाज ورکړې دې ناغه د حیات محمد خان شیرپاو او شهید په شکل کې هغه شخصیت دې आवाज ورکړې دې او ننم کو مونږ سره کم مرګړې دې ناغه هغه غریبانان د سواد تي چې هغه د غوی بل ځای کې आवाज نشتا هغه مخلص کارکونان دي چې چا ډېر تکلیفات او ډېر مشکلات تیر کړی دي نن هغه ټول مونږ سره دي او دا د حیات محمد خان شیرپاو فلسفه ده او په دې باندې پاکستان پیپلز پارټي شیرپاو کار باندې او ان شاء الله تعالی ستاسو په توقعات باندې با پورا مکمل ستاسو توقعات تا بابونګه سه اس صورت کې امتیاز نه رسو پاکستان پیپلز پارټي په ماغه شانتي قرباني ورکړي دا پاکستان پیپلز پارټي قائدین په ماغه شانتي قرباني ورکړي چې څنګه حیات محمد خان شیرپاو شهید ورکړی و او ستاسو د حقوقو لپاره کو زما د وینې ضرورت ان شاء الله تعالی د قوم لپاره د نوجوانانو لپاره به زړه وینې چیرونه خصوصا پسوات باندې او په بنکن ډیویژن باندې چې دا کم صورتحال تیر شو دادا ایرول نه دی دا یو داس یو تاریخ یو حصہ نن تاسو دې نه بے کور شو په لکونو تعداد کې لاړ خپل کورونه پرې خودل خپل کاروبار پرې خود هر شی پرې خود او دې نه لاړ او دا یو دمر لوی قرباني د تاریخ کې د دې مثال نه ملاویږي او ننم چې دا کم صورتحال دلته موجود ده دا یو داسې صورتحال ده چې په دې کې پکار دادې چې دې ملک ټول سیاسي پارټي د دې ته توجه ورکړي ځکه چې دا زمونږ دا د دې رونو د سواد رونو مشکلات دي او دې ته کو دې قوم توجه ورنکړه کو دې خلکو توجه نه ورکړه کو دې لیډرانو توجه ورنکړه نه دا حالات پاک شانتي نه ټکیږي په دې کې زمونږ هغه رونه چې کم شهیدان شوي دي مونږه داغوی د پاره معاوضه بار بار خبره کړې ده خو هغه کې ډېرو خلکو ته نه ده ملو شوي کو د چا کورونه روان شوي دي هغوی ته اوسه پورې معاوضه نه ده ملو شوي چې کاروبار تباه شوي دی د هغې د پاره څه داسې اقدامات نه دي شوي چې د دې د علاقې کاروبار ټیک شي دا یاد لره په دې کې به زما په خیال چې تقریبا 15 کاله لګي چې مونږ خپل ځای ته واپس راشو کو دا صورتحال امداسي او د حکومت دا صوبایي حکومت او مرکزی حکومت کو دې له توجه ور نکړه نو دا به یو داسې حالات جوړ شي دلته چې مونږ به سمبالول نشو دا غریبانان به هم داسې رست رضا ام غربت طرف ته ځي د دوی بچی به سبق نشي ویلې نن زمونږ د ملک پازه مشران دا وای چې مونږه قوم لا ایجنډا ورکړې دا 10 نکاتی ایجنډا ورکړې سو کوئی 20 نکاتی ایجنډا ما ته خوایې زنن دې د دې سواد د
خور نظر تپوس کوم چې پاغه 10 نکاتی ایجنډا کې د دې د سوات او د ملکند بحاله لپاره یو خبر شته یا چې تاسو سره تکلیفات تیر کړی دي پاغه ماندې چا خبره کړی دا دلته مسلې ډېری دي کم کم مسله بیان کم خدا کا علام مسله دا نو هغه داسې علاقه دا مونږ بار بار دا ویلې دي د دې زمين مخ کې چالتا سڑکونا التا رابطا سڑکونا کلوک ہے او چراغ خلق کو تراشن ملاوی گی ایسو نشو نن آغا خلق بے یار و مددگار امدا سیاغ دی دا حکومت دا چاپا خند راجی پدا گلیا سرا کو بل طرف تا گورو نبجائے دینا چاہ دیکھ دا ملکن ڈویجن خلق کو سرا دوی مدد کړي وي او زیات نه زیات ویلې سہولتونه ورکړي وي د دې دنه د پاټا ریګولیشن هغه ختمولو خبره کوي ان شاء الله تعالی چې کوم پورې مونږه وا جام دیو دا پاټا ریګولیشن باندې نشي ختمولې دا د سواد او د ملکن ډیویژن چې دا یو ډېر وی اهم مسله ده پدې باندې مونږه دا هغه نشو کولای چې دا هغه شي زه کم دلتا چې صورتحال جوړ دے استاذ خیالی 1994 کې دلتا سو واقعات شویو پاغم گا سیاسی طریقے سرا پداس طریقے سرا چھ دلتا دیر زر امن پیدا شو مونگا فوج نو استعمال کرے مونگا داس نور سے حالات نو جوڑ کرے نو نو خانو چې نظام عدل د دې د خلکو مطالبه او موږ د خلکو مطالبه منلې ده دوی خو صوفی محمد سره یو خو د جیل نه رها کړ بیا هغه سره معاهده وکړه معاهده خو دوی سره کړې دي موږ خو د عوامو سره معاهده کړې وه او ډېر زر هغه وخت کې مونگا زر آغلو ما مٹا کی میں جلسہ کڑے وا ما دل تا پا گراسی گراؤن کی جلسہ کڑے وا او دا خلق و سرم یک جتے مظاہرہ کڑے وا او اغی سر حالات خشو نن دا دے صوبائی حکومت چکم وزیران دی اغا او ممبران دی اغا دی اخپل علاقو تا نشی رات لے اغوی اخپل علاقو تا پوس نشی کولے اغوی دا دے دے مشکلاتو نا اس خبر دی اغوی خو پا پیخور کے پلاٹونا گواڑی چھے مونگلہ پلاٹونا راکے اول تا مونگلہ مونگا کورونا جوڑو مونگا کنن دا یک جیتے ہیں مظاہرہ کھو نتے دا پارا کھو چھے دا مونگ پا مخ کے حیات محمد خان شیر پاو شہید دے چاگا دا دے قوم دا پارا قربانی ورکڑے وا او انشاءاللہ تعالی مونگا با دے ملکن ڈیویجن خصوصا دا سواد خلق پا اس صورت کے مرستو نپلی دو مونگا با دوی پا ہر یو موقع ماندے جدو جہد کھو دا دوی دا پارا دا دوی دا مسائل او دا مشکلات چیدی دا با حل کھو مونگا دے علاقے کی امن غواڑو امن فوج یو کردار ادا کرے دے دے کسا شک نشتا مونگا اگیتا پخند پا نظر گورو خو ورسرا ورسرا اوز دا صوبائی حکومت فرائض جوڑے گی آغا فرائض بھی اسا پورے پورا نکل آغا دل تا دا سیول حکومت اگر رٹ نشتا دل تا سیول حکومت سے ڈانچا نشتا دل تا دا سیول حکومت پا صحیح طریقے سرا کار نشتا دل تا سیول حکومت خلقو تا معافظہ ندور کرے دل تا سیول حکومت پا کار دارے چھے اسے یو پینزل لسکالو یو پروگرام جوڑ کرے وے چھے دا منگا پا دے علاقے پا سامرہ خرچ کی گی چھے دا اوٹلے ٹولے واپس آبادشی چھے دل تا خلق راضی پا اوڑی کے دل تا سکرون آبادشی دل تا دا پلونا چھے کم نقصان چھوے دے پا سیلاب کے چھے آگا جوڑ شی دل تا چھے کم دا اسپتالون روان شوی دی آگا جوڑ شی دیکھے اس پورے نئے شوی زمونگا مسئلے دا زتا ستا دیر واضح طور ماندے ہوئے ماں چھے زمونگا مسئلے دا سوا دا پنجاب اور دا سندھ لیڈرشپ دا مسئلے نشی حل کولے دا مسئلے با امدا پختون مشران استاذ ہوا انشاءاللہ تعالی دا مسئلے حل کئے اور انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی و پدے کے سر فرشتی منگ بستاسو مسئلے حل کئو منگ بستاسو اپار آواز جتو منگ بستاسو وکالت کئو منگ با کو بیرونی ممالک چکم اغور کئی اگوی سر و براہ راست خبرے کئو چی راش ہے
او دا وسایل زمون مولا کرا کوي نه پسې مانو کرا کې دا نه چې هغه خلکو لور کې چې هغه ډایورټ کی خپل جیبونه تواچی دغه دغه سره مسالې نه حل کیږي مونږه غواړو چې دلته دا علاقه دی آباد شي دا زمونږه مشن دی چې دا علاقه د امر خپل علاقه ده نن امریکای هغه د پاره زور لګول دی چې مونږ له خپل سړې واپس راکې نن کوم صرف هغوی نه دا تپوس کول غواړي چې آیا زمونږ دا قانون تاسو ته قانون نه ښکاري زمونږ د وطن اوسیدونکو وینه تاسو ته وینه نه ښکاري چې تاسو صرف او صرف وایا چې دی مونږ دا واپس راکې او زمونږ حکومتونه هم یو بل سره سیاست کوي په دې باندې مونږ په دې باندې د قوم چې کوم آواز دی او قوم په دې لحاظ سره یو داسې خوددار قوم دی چې دامره قرباني یې ورکړې ده په دې په زرګونو تعداد کې د سواد خلکو د ملکنډ خلکو د قبایلي علاقو خلکو نن به مونږ هر څه خپله وینه به همداسې ضایع کوو او د دوی خبره به منو مونږ د دوی په دې هغې کې دا تسلي ساته چې څه د قانون زمونږ قانوني د هغه قانون به امریکا هم مني د هغه قانون به هغې مطابق په هغه کېږي مونږ د خپلې وینې داسې هغه نه شو کولی چې دا خپله وینه مونږ همداسې ضایع کړو او دا عجیبه خبره ده چې دا یو واقعیت سره امریکې نور چې کوم د هغوی وسیع مفادات دي هغه رستو کړل او وایي چې نه دی راکې کنی ستاسو امداد بند ستاسو دا چې کوم مونږ وعده کړی هغه وعده ختم ورسره دا د سیفری کی هلته مذاکرات د افغانستان د پاکستان او د امریکای چې هغه کې با دا سلسله مخکې تلاو دلته به امن راتو په افغانستان کې چې امن راشي دلته به امن راتو هغه هم ختم کړل نه دې نه خدا پته لګي چې دې سړی کې ضرور صدا سے هغه چې هغه هغه پټول غواړي هغه په دې ملک دا سې انتشار پیدا کو چې هغه زمونږ د خلکو لپاره یو ډېر وی آفت او مونږ په دې لحاظ سره وایو چې دا سې کو تاسو دا اغای طور طریقې کو تاسو دا خیالي چې بس تاسو د یو اغې د پاره ټول خپل مفادات زمونږ مفادات هغه تاسو پرې ده دا هیڅ چرې مونږ ته قابل قبول نه دي مونږ به ان شاء الله تعالی خیر دی کو یو وخت روټي خو ان شاء الله تعالی دا وخت او دا د حکمرانانو ته وایو کو تاسو په دې کې کمزوري وکړه تاسو کوم کمزور ډیری دي تاسو کې ډیر زیات سودی دی او ماته پته ده چې تاسو خپل مفادات ته ګوره د قوم مفادات ته نه ګوره نه تاسو د بیروزګار سه مسله حل کړه نه د ګرانې مسله حل کړه نه د سواد مسله حل کړه نه د دې د نور چې کوم مسلې دي هغه هم حل کړي تاسو خپل مفادات ته ګوره خو اوس یو اگر اغلی دی یو وخت راغلی دی چې دی وخت کې به قوم یو فیصله کوي او ان شاء الله تعالی دا فیصله به د دې د عوام کوي ان شاء الله تعالی زمونږ هغه غریبانان به کوي چې چا اوسه پورې هغوی ځپلې شوي دي دا غریبانان به ان شاء الله تعالی د دې ملک ان شاء الله تعالی پاک دور به دې غریبانانو په لاس کې چې ایجپت کې خلک راو مصر کې راوتی شي په نور ځایونو کې راوتی شي نه ان شاء الله تعالی د دې پاکستان هغه غیور عوام خاص کر پښتانه چې چا سره ظلم او زیاتی شوی دی پښتانه به روزي او خپل حقوقو لپاره به جدوجہد کوي او داسې جدوجہد به کوي چې ان شاء الله تعالی هغه به یاد ساتو.